بلارا پسیدا کملا بلارا پسیدا سما ته بلارا نه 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 تو بلا نه تو بلا نه بلارا پسیو خدای بچ کوم څه کیره بلا ها غدا هیڅ پک سرونه دی د بلا شپک سرونه نه نشینو ماما وی مال دلې د پخ بلا شپک سرونه او یو جبل کوم څه کیره دی نه او عمر بیگم فلم کتو ماشینو ماما نو فلم د قتل کې نو هغه 10 وا کنه مې پرشیا بلا راغله مې دې نو سیټ ته ګوره نو کور ته ګوره بلا راغله نو او ستا په ځان شک چې ماته بلا وي نه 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 شینو ماما تاسو ته بلا ښکارم نه بلا تاسو ته بلا ښکارم نه نه بلا د خدای مکه د شپک سرونه یو د بلا شپک سرونه نه وي وی باندې دې کتلې دې کمالي تاسو دې بلا مالي دې بلا شکه نه شي شکه بلا وا بلا شي شکه خپې نه وري خپې نه وي دا بلا دی ته وای کنه مله شنو ما ماغه تیر ظلم صاحب وخت چې دی ګړې وډم ویل نن بیا په ګړ وډ تاسو څو کوي تاسو فلمونه ګورې دا عمر سوز د فلمونه کتو نه ری یقین دی چې درنیو بچی په کم سلو بیا مم پورا وای بس د تاجد او د موزیر په ټایم کې تاسو فلمونه ګورې الله بس ته لږه اخ بیا مم پورا نه کتو ها بلا را ته دای داسې کو ها ما وی هغه بل خرم دی ما ته را منډه کا هغه می چې منډه والی دا تاسو نه بلا جوړ شي وا نو تاسو به څوک خوړل چا باندې به چک لګو ما با ول چک په خپل خزا کې کوم راخته نه جهزا نه نه جهزا نه کنه نو کله وی دانش تا کله وی دانش تا کله ځان نه مل کاش چې زبلاوي او دا شنو ماما د دې خزو په وجه ما نه تاسو جدي نو سړی اے کورونه ما باد دي خزو پس بعد خزو ته بلا شي کې او بلاګانې وای خدا خزو نه تاسو له بلا سرکړي جوړه چا در کولا دا چې روټه بدله چا په خولا دا وسې شي بس هغه ټول کارونه بدله چا کول من معاف کرش نه نه ما ته ولی وای شکیلې شکیلې نه ما کوم کار وو سړی شنو ماما نن پس وادو کې چې فلمونه ونه ګوره نه نه وعده نه کوم بس نه نه وعده نه پرامیس اوکے خپل خبره کین چې کم از کم په دینن ورځ تاسو د ګل پر ورځ مورنینګ شو وی په دې شپې به تاسو فلم نه ګوره بس بیا به نیم ګوره پوره نه شو اوس به نیم وکړه پوره نه پرې بلا شي شکه نه شکه پرې دا سټ ګوره دا کور ګوره سمره ښه سخکاری ماشا الله دا باغچه ګوره شنو ماما لکه پکې ګرځې دې شو ګرځې پلیز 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 دا ګوره پولیس سخکار دي دا ګوره شنو ماما دا باغچه ګوره دې دا ویو ګوره دا وینډو ګوره سمره خسته ډیزاین شوه دې دې زاګه چمن کې نه کینم نه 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 فل علا مکه نه مل مانه راځي دا زمونږ دا وولو ګوره بیا زما شنو ماما امینا شمس ګوره دا سوخت ده دا دا مینا شمس ده ستا سو خور ده زما کشر خور ده کشر خور ده د دې نامه سره د دې شمس شمس مینا شمس مینا زما شمس ده مینا شمس او واو دا وګوره مړو دې دا وګوره شنو ماما دا یو بل ریفریشنینګ تاسو ته ورکې یو سار سبا یو خسته د دې بل یو سیګمنت یو تاسو ته بیا بل ورځ باندې کیچن هم دی کچری مونږه پخلی کولو کنه تاسو پخلی د لکه نه وکړه چې خلک لاشي ټول کور ګوري کنه نو زمونږه په دې اپارټمنټ کې کچن هم شته دا صبر چې تاسو نه چمنه ودا کنه خسته زین دي نو مزي خبرې نه پیسې لګې دي تقریبا یرا پیسې به شک لګې دي لکه خو زبدم زم د مشر دم رغړ زړه دي ماشا الله الله دې لري چې دا غي سوچ دا غي فکر اوی دي ته نه ګوري چې پیسې په څومره لګي کوالټي او کوانټيټي کې ډېر فرق ساتي او بیا زمونږ ډایریکټر سیټ ازر سے ماشاءالله چې دا غراغلو دومره خسته خپل به دې زمونږ چې کوم سیټ ډیزاینرز دي دا وی په هغه وی کنه ملي سوچ باندې خسته غوندي کیسز خو وای کوئی دیکھی یا نه دیکھی ټول آئیډیا د مشر سیټ دا نو ویل ډن جی کلب زمونږ د نوې سیټ د پاره ډیر خسته کاری ماشاءالله ډیر خسته کور دی دې کور کې زه کې نه ستاسو پلیز راځي کې نه کې بیا پولیس پولیس یادې پولیس پولیس مکوا هغه ډېر خطرناک سي څه ست شارټ جوړ دي شنو ما ته خلګو ګوره وا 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 یو زما منی ها زما خاصم ته منی کنه خود منه تاسو بزمو مشیم چې بریک نه لوي دي ګا دوم رزر بس د توکل نه والا خزه بریک والا بیا واپس راځي خیبر سحر خیبر سحر د خپل خستا مارننګ شو سیټ نه زو شینو ماما ناسیو شینو ماما لغون د کاوه مم پوس کله خو طبیعت سټل ما ته خراب کاری ملمانه برازي شینو ماما نو خ وی ول څه مطلب
ملمانه برازی نو لغون ده تاسو خیر خپل ځان لگ ریلیکس که لگ کول ڈاون که دا بلاگانی شلاگانی ده ذهن نو باسه گور ازو سمرا خیستا خکارما دا سیت سمرا خکول خکاری دا خلق سمرا خیستا خکاری دا سمرا بد کارما اللہ دینه که شیلو ماما اللہ دینه که شتا خبری مطلب دایی که زو سمرا خیستا خکاری زو بد کارما تیه دینه که ستاسو پو وجه سیت خیستا خکاری ستاسو ماشاءاللہ شخصیت ده پار انتویر کول ڈاون کوی که زانو غرزو نه کول ڈاؤن کوئی تزان خورت دا دا سنگا ٹرانسلیشن تا سوکو لکا ریلیکس شے چل شے لگ گورا بیئے پاس ما لس رازی ویری گوڈ شینو ماما کچن کے بزر کوار پخلی بو کم دلا سب دل پاخک کما سبرا لے پاخک کیا آو چل لکس زدل والی نے پخون رشیا والی پا ما سب بلا پر ایتی تاس کو پخلی کوئے او دا سی پخلی دلو کم چی وصر لاسونا نرشا گوتی اخری کلم کلم شنو ماما پخلی کرده دی ریشیا ریشیا وای دا چه زو خورم سکم کور کی خون پخپلا پخوام ما خراب بگی یعنی دا خودی را خسته خبره چی نن با شنو ماما پخلی کی واو یار شنو ماما نزایم نا وقتا کونا دینا مخی چی ملمانه راشی تا سو پخه که خوزا پخوه تو گور زیاد سو پخوام نو سنوم خوبان غی کنه سو پخوه تو گور از التزم او زبا لنن فرش خخ سشی سخ کلی چیز ده فرش بالکل او تو گوره زار ستا یعنی کیتلو گوره تاسو لگزر چیز ده خیالی پولاو جی جی سپا خواهتا شینو ماما دا جی کیتل خودی رسی اگر خطرناک و کوشن مار خیالی پلاو؟ او جی خیالی پلاو تو پخوام دیر مزدار سی شیده؟ دا با خیال سرم ریلیٹیڈی بلکل کنا خیال سر؟ او تاسو او دا غمامی یا اللہ خیر اوکی گورا اول ما مسالی دا غدی طولی دا سری پرتی دی تیلی خوچ بلکم کنا تیلی اور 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 دا غدی کنا اور بلوی رشت مجھے کتا اور بل شو؟ نا نا اور بل شو بل دیکن خکاری نگتا ہوں لمبی نوی نی پس ترگو خوچی تی نیو ناس خوزا خیر دیان خبال شو بل شو دا لمبی گورا دا بزو غوڑی با لان دے پراتیوی تیل نا تیل با پراتیوی لان دے داری داری شتر یا اللہ خیر اوکی دا سی آو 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 دا تیل نا نا جوڑ غوڑی دی آو دی بس تیل دیکن آو دی شپک چمچ با دی که تیل واچه دریو پا که غوڑی واچه سکسو سما دماغو کار پرخیره ما تلگی داسی ازو خوب بینو دا با دا سکوه دی که شپک دانی انگور دی انگور؟ نه نه پخوه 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 سرده پا که واچه نسا نه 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 سو انگور پا که چو مانو دا شپک دانی انگور انگور چرتو سشی پخوه دو دانی این دوانی دو دانی یا اللہ دا سنگا خیالی تو او سکا و لخرا که خوند در نکو بیا ما تا پریا دا جی دو دانی این دوانی دا اتا امونا امونا سیزن لانه در آغلی اید سیزن سرستا کار نیشتا تا امونا غوانی کنی بس داشت تو پا پخلی که چه امونا واد ما چولی دی ما چولی ما پریا خل کار دارم جیتاو شو امونه دوم رو بودی که دبی کرالا لس دانی سوچا گوڑا گانه والا گانه والا چکم جاو لگا تو ہی کنه جاو اوہو سچا نشو جان او بس سجده لیو سشتے نو بس سجده لیو ار سشتا ستاسو پا سترگو چتی ناس نا نا ما تلگی اگه بلا فلم ما کتا لیو چک شو جی داو سا رشتا دیکھ ہمی اوری جا نا چولی سچی دو جی آو کنه دا سری خکاری نه سپ خیلی دو گر دا توریج نه خکاری ها دست چه گانه توریج داد مرسوم نه دکه کم بس خدا دکه شینو ماما ای دکه دو که بواچه دونی دو لی دواچه لی نو تو لی سکه تبی خوری نه س اون زد خس هدی خوار دا دونی کلو توریج داز دا میدی غاتی ویجی پخوی نه جی نرو که میه چون خم میه تویش بدن آب نه نه. چطور؟ از ستایش.
نه نه په مزه په مزه توی غوته کې دی ال ټکی دی توی دی کې نه خوري نه نه دی کې نه خورم مونږ دی کې خور خپل مه خی نه نه مل ټکی دی پراته وېدا تاسو پاخه کړل سي دی راسي نظر څه خبره ته پاکا څنګه دې تیار کو خیالي پلو کې خو خیالي خیالات وکړه دا اوریجنل سنگر وو ته اوریجنل وو ته کړه بعضا کې په خیال به خیال نه ساتي به خیال به دي کې شنو ماما لدا تاسو څنګه جوړ کو لکه اس جادو سمندر چې خیالي پلو جوړ کو دا اوریجن خیالي پلو تاسو دې څه ښکاری لدا څه دي واچو خلیته واچو وسکه وسکه نو څو وسکه که زه وسکه ته خو سم نشته ار څه پکې دي ستا مازه بيخي زما خیال لري پکې دي خو نه نشته تاسو ته نه سو کار کوي خزم نه نه ولډ شنو ماما داسې زبردست داسې قسم پلاو داسې قسم اوملیټ ما بجون کې نه خو چیندوانې هم به پکې امونه مو پکې انګور مو ګوړه ګوړه مو پکې روجن مو پکې دا خو ډېر نشان اوملیټ پخښوي انګور شپک دانی انګور مو ګوړه او مې منل چې تاسو له چل درځي د پخې خو تاسو ولې داسې په ګډ وډو سري تاسو له راشه دلته زه په ګډ وډو سري او څه چل شوی داخله پخلې چې ما وکم خانه می خراب شو څه مطلب خانه دې خراب شو دې نه خبر کړه څه چل شوی حل ته وېم تاسو له کول کې ما نه ته شنو ما خو بيخي ګډ او کې نه کې نه چې چاته حل ته په فلان ناس ته خزه کې نه خزه کې نه کې نه کې نه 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 پاسې ګناګار وې مې څه له شنو ماما کې نه دلته اوس وایي څه چل شوی وای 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 څه چل شوی نه پیسې مرا کوي شنو سار نشته اختر کې مرا کړی اوس غټ اختر لږ بیا راځي سار چې څنګه را پاسې دم هغه پیسې روخ کړی تاسو در کوم دل سار چې څنګه را پاسې دم نو مې ناشته را وړ چیر وړ ها خزه ته ویل نو چاته به ویل ها او کټه برته ویل پته نه نو یو ویدا دا یو اغا یو دا ټبر د کوم نه راو دا پختو لفظ ښه هغه ټبر چې وسره خلک نو مې له چیر وړ او چیر ته مجمع کې داسې کی خو پتنس کې اوا مو ته پتنس وایو کنه چې کی خو نو مس او چروټه دګانه مې دا ولې وی دا ولا بس چا مې دغه کوله او سر سره کاغذ وو کاغذ پروتو لیټر لو لیټر او نه نه را د ته یو نوم دغه یو دا خنه نو هغه چې کاغذ مې دا کاغذ ته راخواګه ورکه مې ګوره وی کاغذ چرته دی مې څه دی ولې خو هو وګوره چې مې راو چت کو مې نه جوړې جاړه ما خیر انو کاغذ کې شو جاړه ما نه نه تاسو جاړه زه جاړه ما والله که فزان پوي بلو د بجلی بلو خنو سومره 65000 سومره بلزش په ته زره بلو تاسو په یخنه کې اسی لگاوې نوم لگولو نوم لگولو ټکسونه پکيو دا ټکس دا دې وجه تاسو دماغ له غونډې خوځیدل نه بيخي ختم بيخي ختم شو دا خلک او تاسو بلا وینو تاسو په ریشیا په خزه چک لا ګولو په دغه ټیم کې وي زکه خو مې ته ویل کنه چې چک به پیونده لا ګولو په غو چې روټه مې چکو لا ګولو او به ګامې د بلا فلم هم کتل خوشاله نه اوه مې دا بلا او ما بل نه خلاص کی خلاص نه کم جاړم نه دماغ نظر نه جاړم تاسو جاړم خدا سي په دماغ وي د دوم را سر کړی وي چې تاسو کیچن ته لاړ او تاسو خیالي پلو پوخ کو لکه اسم نو تاسو په خو اوس اون پدې بازار مشغولې چې سنې او ماشومان ته امداس کړي چې بچي خورا امداس کړي چې بچي پدې گزارو کوي سبا نه په خیالي پولو په وخت ورو مونږ خو غرق شو تباش ډېر خو بینو له کمرې لګې د نشینو ماما مونږ سره بیا ډېرې کمې روزي دی بیا مونږ شینو ماما ګورو نه بل جاړه ما نه نه جاړم نه خپل خرابې لازم او تاسو د ګیس سې ګیس نه ګیس نه او نه او پکې چارجر دومره زیات دی
چارج لگونی بڑے شینو ماما بس کدا دے بلوں خبر پریک دا اس پر کما فریاد شروع کنے بیا بتا سو جاڑے پرشتیا واندے او بس دا ہجو سر تڑلی شے نہ دینو دا مطلب دا خونی سڑے رغشی رغشی جون دے رالے در پدر کو سم دم وقتم لانٹین سر تیرولو او ڈیوے سر او دا بس خلاٹین کی دا چاہتا پورا سوخکاری نا دا چه دا چه دا دا ستاسو دی زیم شینو ماما زم زن سر گره و دکره ما دا خیبر سحر دی دا گل روز دا مارنگ شو دا ماوی سخسته با پاخشی خو سخستم پاخنو شو کچن تلار ایسا دی دوم را غوڑی و دوم را سزایا کن سدی پاخن نکن دی گرانه گرانه که و تا غوڑی زیم که کچن که بس پاخه که تاسو کالو که و تاسو او آیا چه واقعی دا بلون دلا سخل کو بنده دا سر کی کچن تا بننو جو دا حال با بی دا خلکو سنگر با هم رازی او آرٹسٹ فنکار با هم رازی ستاسو کالز با هم رازی شینو ماما بلگ ونده کنٹرول کون چه مې به مولا راوړو دا غب شپ بلګي زکه چې زم نن مونږ نه وی کوټه راغلی نو وی اپارټمنټ ته راغلی ولته شینو ماما د سګډ وړې خبرې شروع کړې زی په خوشاله باندې پوی نه کوم کمې د زر شي وای شروع اجازه پستا لارې ته ګورم راځي اجل راځي مړ ما په سکوټه مولا کې پرې څه کیا دې سما دما گانے دی شنو ماما او شرمولا رائے دشی پیاری کا اجل خود دوفا لاری تگورما لار تمی نجر شینو ماما سر ساسو خپل د خیبر سحر جی شینو ماما جی جی بالکل جی اس ضلع عالم ٹک شما تازه دا ډکم تاوی چې سمره خرچه ستا کیږي د زړه خلاصې کوي او نو د زړه خلاصې کوي ورکول ولاغ لوی بادشاہ لوی بادشاہ دی بس په دې زما ایمان دی چې والله خیر الرازقین وا زبردست زبردست روس کوبا او الله کوبا بس وی سبا چالي دلی شنو ما پنن کې اوسېږي اچھا جی نو موږ سر پنن کې اوسېږي مطلب دا چې د پروګرام نه خوند خلای زم د غپ شپ نه خوند خلای تاسو ټلیفون کوز راځي شنو ما یو داسې فنکار چې هغه ماشاءالله زبده مې چې د شروعات نواله تل اوس وخت پورې هغه دومره بهترین کار کړی دی کو ریډیو والے کو هغه پاکستان ټلی ویژن والے کو خیبر والے کو نور چینلز والے کو یوټیوب واخلے او هغه کې دومره ماشاءالله هغه پختګیر راغلی دا چې رائټر هم دی اوس یس هغه شعر او شاعری هم لیکي مزاحیه شاعری هم لیکي وسره وسره زبده مې چې هغه ډېر ډرامې وکړي خو دا یو کریکٹر جی اغا نن پوری خلق اغا مشہور تاسو په کې وې کو تاسو ته یاد دي اغا فلم کې زما مو فلم نو ډراما وا او ډراما کې کنا او ما ډراما وا بس خلق وته فلم وې چنه عمر ګل لالا عرف چنه نن نن موږ سره وی په شو کې دی اغه ته ویلکم کو پلیز عمر ګل لالا اوه خراب دیږي الا سړی په روان هڅه کوي سمون په ځا پخې سلام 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 السلام علیکم بخیر علی داس کوي تاسو وایم ما وته داس کینه کینه مرګول لاله خپل کورم دی بس نه نه مطلب څه دی کې اوسېږي سنگه مر تاسو خو کې نه کنه جی مشران یې زمونږ سره کې نه بیا موږ زمونږ رکیږي ته کې نه ته ملمه نو ملمه ها کولی کې نه ته کچه ملمه کې نه ته بدی ښکاری لګ خو شنو ما کې نه خیالی پلو بوی په مولا گیر بوی نه خوشبوئی خوشبو خوشبوئی خوشبوئی آو پخشه دې اوملیټ اوملیټ خیالی پلو بوی راځي تاسو باندې څنګه بین د خیالی پلو څنګه بین وی بوی نه خوشبوئی خوشبوئی خوشبو څنګه د خیالی پلو هغه چې بس ایس خوشبو لري نو بس د خیالی پلو خو خبره دې خیال خیالی خیال بلونو والدې بلونو والدې بلونو والدې عمر ګل لاله بلونو والدې دا نه واغ توبه وسته پخا پخا ما لاټین زندہ باد ڈیو زندہ باد کو سا میرا اوڑے رکھا پا رہا ماں او ببوز ہے زندہ باد
هغه بس ټول مغه د زړې زمانې ټول ارسم واپس را جمع کړل مجبور شو لازم وکړ باندې زما نکبه ور کې د شپې ته دراو یا در نه عمر ګل له شدا یخ ګرمي بشي کنه او خ یخ نه وي پکې ګرمي نه هغه کې بیا د ایسې نه بغیر گزاره لکی کنه نه ولې لکی دا په خو خلکو گزاره نه کیدا اوس موږ نازک شو یو موږ ځان لا واپس ما غرنګ کو ګورو چې دې موږ نه څنګه دا بیلونه داسې زیاتې او په ظلم باندې وسلې یره شنو ماما مشوره خو خدا او مشوره خدا خو دې لانټن کې به تیر سو کچي زه اټیل هم ګران کړی لکار زه چې ګور کښنا سې کې سشتې ګور بس دا خبره په شخو لګوي الله دې الله دې خیر کړي الله ګور الله دارا تو آیا چې ته د کم زی او تاسو د کم زی کلې دې کم یو دې زما کلې کوستا کال او دا نږدې خو کې او او ګور الله او دې کم زی یو هم دې دي نو او مرګل لا ډیر خلک به د انټرویو سکړي وی کنه ځکه چې لګ نن داسې موږ بیا موږ زه هغه یادونه راټ عمر ګل لا سنګه ټي وی تر هغه یاره بس وجه سوا رشکا کې راغلی پیاده راغلی و پر موږ زل پیاده راغلی و پیاده راغلی زمارور وی اول راغلی و س داسې بس داسې کارو چې موږ ټي وی راوخته کړو کنه نو ما یو ځل پلان مې لاله وبخیغه ته مې مې را بابا پدې کې دا خلک څنګه دا خدونه دي دوه ډېر خلک پکې یو دا څنګه ما ته دا دسی نه دي کې دې کې دنه خونی کنه دا دې خو باکې دا ټي یو سټېشن دی التزی التبیا ریکارډینګ کیږي په کیمرو باندې دا د هوا په تھرو باندې کوم دی بیا دا تصویر نه دي کې وا مې دا څنګه برا دي نو ما رکه بس یو دا پیدا شو چې را زم را شمه دا سي د دې هوا په لهرونو باندې دا خلک مې انا وخت عمر سمرو یرا وخت کې وو زمو عمر شپږم کې مې سبق وینم او د څو کالو وی ته وو دا تقریبا ټینېجو او ټینېجو دا ټینېجو 13 سال 14 سال دا بعد شاش نو هغه وخت نه تاسو شوکو او نو باندې ډرامه کوم کړي وا نو باندې ډرامه خو بیا ما ته رنگ پرنګ یو پروګرام ملو شو شینو صاحب هم پکې وو مخره ولې باندې پروګرام دومره زبردست څه کوي هکې کوي هټ راغلې وي هټ شوې تر اوسه وختم څومره کار کړی وي تر اوسه خو ډیر کار وکړو ډیر زیات ډرامې هم کړې سیریل هم کړې دي خو تعداد خو خیر یاد نه دي عمر ګل لاله خپل کومېډي زیات خو کوي سیریس سٹارټ کې از ا سیریس راغلی مالګه ما ته خو کومېډي سره چا تکړې نه و نه ته پویدم او سیریس دا ما دا خپلتا جوړوم به هغه ما انټری چو کړ هغه سره په کومېډي کې کومېډي کې وشو رسیند ته یاد دي او نو هغه یو هغه مې کړو رومبه یو خاکره راکړه چې هغه د دې مارکیټ نا استری علی او بوډا سړی پیډا ګیره راته لګوري هغه ټیم ډیر ز ټینیج نه خو نو مخیر 17 18 یو ما 18 وته 18 کوم 18 سال بوم او 70 سال بوډا را نه جوړ نو کمزور و چو چو منو هغه کې الټرنزي یو استری اخلم مارکیټ نا او بارش روزم پولیس والا مې ونی سجدا غیر ملکی استری دا غستې نو ما چې بازار کې خرسيږي هغه ته سنوي چې ما اوس را واغسته اوس هغه یو سین مې کړو هغه هغه کې نو چې هغه پولیس وال هغه نبشناس پاره کې کوي خلک کړی الله دې وبخي زمونږه قاضي ملا صاحب لیجند اداکار هغه به شک دا کولو اغل رااله مون اغمات بابا سچ د خیر دی ماته ما په شتي ما کیچ کی می استری وا غستا چې باز هو ته پولیس وا یا ځان وا غستا نو بس دا سي اغه کومېډي بغازي نه ما سٹارټ وا غستو ډیر ګران کاری په ینګ ایج کې اولډ کریکٹر کول ډیر ډیفیکل شي لانګویج باډي لانګویج او ما مقصد دا دی چې یو خو ما سره دا سینیئر سي لګي شنو سبو اسماعیل صاحب او قاضی مولا صاحب دی هغه ریسلی کولی نو ریسلی کوي خو یو دې سره زړه ډاډه شوما سینیئر سره ډاډ ډیر مې او ډاډ راته ملو شو ډیر زیاتو بل داسي پویدم نه چیک ټینګ ست وي یا په بار حال دي ته مې کړی چې دې بس کول نو هغه رنګ مار شروع کړ ډیر خیر دی او شنو ماما تاسو د دې مشترکه ډرامې د جانان پلار تاسو وې او دا نن کې دې بیا بالکل تاسو ښکارا شو بالکل کریکټر نن ورځې پوری خلک چنه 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 چې په نوم باندې کنه ایک څه بوساړي بوساړي دا یو څه کارم پکې خلکو له پټې کې ورکولې دا بس څنګه چې بوساړي مې دا مې چې تاسو چنه شه او شنو ماما عمر کریکټر شو لګون دي شنو ماما یا بس ته زو په کاکایي هغه نغسی شو جانانه چرته دی
جانان ناستولے دے ما تو یو یو دی گری جرا ولا کنا خیرات کو ما یو تے خیرات ہونے کے بیاخو کہ سی دے بچے زال کی کنا ما وی جو بچا سولے میں یو دی گورا اوے کما کر تو گورا دی کے پر سر کرے اور ال دا جی دا دی گوالا خالی دی گرا خالی دی گرا اوے کہ خدا شیستا کاکا جی پیسے بڑے مال را کڑے وی نو ما بدل خسی سودا را ول را پدی نے پوری دی پٹوری جرا مڑ گڑے وڑی وڑی بدل اچھا سو پیسے دی پکائی جی دا کم بلے یارا کاکا جی سونا ڈیری نو پھیری پکو بکلان نے کہ کر اچھا ہے وہ انسان ہے کہ لوگ کمزور ہے کہ لوگ کا کہی تو ستا پما دا غرا زی دا کزو لوگ نہ چھ سکت صورت نہ غرا تا خخ کہی خدا سے دا سٹو کو کہ دخلا دا سٹو کو کہ دخلا دا سٹو کو دا دا سے کہی اس کا کہی دا مطلب میرا نہیں ہے مطلب دلے چھ ما ودا لا سودا لگا کھڑو ہا دیکھ پر چھو دے دل خو بغل تقریبا یار سبل نظر تل زرا پورے دیکھ ملاوی گی پیتلو پک وہ والے کا سلور دوری جو دے گا تم دوری جو دے گا سلور کو دے پیتلو پوخ پخ کرے ہا ہا پخی اوری جی ا دے یرا دی وقت کے تقریبا یو کیز دار اس پاک دار ہو پلے گی سادا کہ وہ ہا پکی نہیں بس بچے لاچا او کہ اج نے قرض دارو کا تم ادا دے کر تو بیا پیسے جا کم سے چالو کا نہ مالا دا کا کا جی تو کا کا جی کا ورسا کا کا جی فما سو دور ادوار نے کہ مارے وسو قرض راشی الکدا سره دی بوسارو سر اوڑی روڑی دا بد دینو ګور مرزما سلام علیکم وعلیکم السلام بخیر جی ساسنم زمانم چنګول لجی ها چنه چنه تی جی او جی خدا بوسارو کوم زما خیال ا دا زما دی زما دی مال ته دی دوم دی ها ها خاطر بوسارو مالک جی او جی یره دا ذکر دی زما یو دو بوساری پکاری دی ګوجره ماما نه میخ ساتھ ہے کنا نہ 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 گوجر نے میخ والا ہے میخ والا ہو گوجر شو کنا میخ والا والا ہے ہاں صحیح ہے نو دغه یو دو بساری میں پکاری دی ہاں پسو بہ رہا تھا وہ لگے یارا بڑا مستی اسی ہو سزا نہ کنا اسی کو سارے بات کاری نقد برا کے نقد نہ پیسے بدل کو اپ اسی را کرا کہ یارا سو کی گدا تو پسے را دار سبا کھڑا کے گرا شی ویڈیو زیادہ غنم ہم ڈیر گانی جس میں غنم گرانی کی دس اور پسے بوسم گرانی کنا صحیح ہے او نو بس دس کار دے چے بوساڑی 8000 روپے دی یو بوساری دا دوه بشپاله زر راکی دا دوه بعد درکه پنځل زر کړي خوخه یاره بس ملمه ولا استا خاطر بو کوم 10000 روپیه بس راکه پنځل زر دا پیسې والا ځان سره دا به زه یو ګنټه پس وړم نو دوه ګنټه پس ته کوم دلته کا زه دلته پروت یم زاله کې چې څه غاړې ماري راو زه پلدان زبردست ګوره دې ته وی آرټست دې ته وی خپل کریکٹر کې ډوبېدل او خپل ڈائیلاگز یاد ساتل شینو ماما بیا چې هغه کسان راشه بوساړو پیسې کړه او بوساړي پر دی وی دی نه چې څنګه بوساړو تا هغه لاس چې مالک پیرا کی یا څه کې او وای ته پول شروع شي وای دا خو زمون دی مې ورورم غانې په خرج هغه خرڅ کړی دی وای نه نه دا زمون دی ګوره دی بیا غیب زبردست هوی کنه کریکٹرز انسان لید نه به پہچان او نه وی جون ور کوي او دې کې شک نشته ماشاءالله تاسو به شمار کریکٹرز کړی دي عمر ګل الله بیا لیکلو شوق سنگر راغی او هغه کې بیا د مزاح یا شاعری نو ما تاسو ته دا کوم ریارسل به مونږ کول یو ځای ناس په ټول اکی به هر چا خپل خپل ځین ټیم ائیډیا به پېښ کړل ځین ټیم به دا سوي چې زموږ کوم سکټس کو غره تاکي ډېر مونږ کړی دي نو هغه کې به پروډوسر مونږ ته دای ځات راخړو چې یاره تاسو بهر سوي نه دسی دا وونته شي هغه راځي مونږ ته وای نو اینه به یو څه جوړو یو ځل زه کورن را وتم او دغه ورځو کې د ووټونو ورځې وې نو هغه کینډیډیټ ګرځېدو نو یو کسو هغه ته ورټاکولو نو څنګه را وته ستوخ کې وایږي او سترګې نه هغه ته یاره بابا جی ته لګواز کې کړل دغه ورته کو د هغه ته هغه نه خو ساو وته او یقین اوریجنل دغه ینه هغه غریب وفات شو دغه ټایم کې کنه نو دی ویخا او وزه بس لا دی او بخي او بس روان شو تیرا نا کی سبیا ما تو کرن اخرین اخری وی چیرا زمو مسوچا سے ا وقت ڈائریکٹر ما وی دا وی چیرا دا سکٹ دا ہاکیتے والے دا سکٹ مو کو کوم دا وی چیرا هغه وی چیرا بابا جی تا او شفتہ میو شلی دلے مین نه نا لگ ملاقات و سر کو نا وی بابا جی افتہ و یا هغه دو کالو شو جو وفات سی دی تا بیا خلق رایا شو دی تا دا سنت یو ائیڈیا مون ته ملو شو چیرا دا لیکل څنګه وکو یا هغه بیا رو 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 هغه لیکل طرف ته را وړي او زه تسیاد دی چې مو سره شیر کې خستا مزاکیا صدا سے پیروڈی سے شی
مکه دا اوس الیکشن کې موږ کړو دا وټونو په داخله ګرځي کنه دا الیکشن پورزه ورکر ټو پونا وહી چاتا رنگونا کوي چاتا ورونا وહી او دا الیکشن پورزه دا اوسګار خیل د کلی وسوزو کو کی ګرځي او کوي سیل د کلی وای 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 مس مس په بریتو باندې ور ور لا سنا وહી چاتا رنگ نہ کلی چاتا ور نہ وہی ودا سنگھ واہ واہ ادا سکیگم او ریل دا اس دا دا سوزکی او دا ڈٹ یو درغ کی یو بریک والو شنو ماما یرا زخیم چ بریک وا زک والو چ بریک چ کول پکار دی چ گاڑی لیڈرو بوئی شروع کرے لیڈرو بوئی شروع کرے او لا دے والے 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 جی ور کوڈ دمالی بیا واپس رازو بیا گڈ لگاو ویلکم ستړي مې شینو ماما دا کومې غانې سازو نو وی جن کې ډلې ډلې لاړې نراله راغلي نراله رقم دې نه او وی جان وړې جن کې ډلې ډلې راغلې جان وړې لے لو ما جګر دنا منګي را واخلې زي چې برګ جن ته زنا ما جګر وې کے گلے گلے والے جانور لے لو ماضی گردنا منگلا واہو زی چی گرم گرم دیا ماضی گروئی نوی ٹپارا پکی د پیشمنی اورنا بلشو روزا نوی نوی کیا پکارا د پیشمنی اورنا بلشو جانور لے لو ماضی گردنا جینے پسرو ملگرو जिने पसरो मंगलो यारा पास विना माजी गई नके डले डले लागले जान मरी ले लो माजी कर देना मंगीरा वासले ने जे पर गुदर तजीना असे दा सडी बसिंग बड़ी खारी दी मंगीरा ले गुदर तजीना सच कला पोयदम ना मैं वड़ो जी ने क्यों زړ منګې دغه کنه دا اسه چا تاسو کله ګذر مدر ته تلای جنہ اسه یره کله چې زنانو ما جنہ زنانا نه وشلو ماما اوسم سړی مخکم سړی وي نو تو زاد سال کې په مازه اسه وی وي کنه اسه وی لکه ګوره د سین غاړې 400 دی کې ګوره سندونو غاړې دینو خلک زی اٹک شو چته سندونو د سین غاړو لخلک نه په دې رغه وکړ کنه تلو مال ته کوو وخکې خپل کوو مې دی بیا خیلی بولا تاوری یو بل سندرا په دې منګي باندې هغه چې د منګي غاړه دې او د منګي غاړه مې سره د منې سپینه او کانا او په غاړه مې ځانګي کی تعویز په دې باندې پوي کدا ما جی ما د سې چې و اورېدلې چې انا په دې باندې بیا ست تفسیره شو نو هغه وی چې دا منګي نه یادي دا منګیز منګیز دی او بیا چرته کې دې رائټینګ کې هغه چرته پوي شو نه هغه ټایم کې پینو دا سواد کې یو لګیو کوچان کمیس جوړ کنا زنانو ولا سکول یو سواد کی کمیس د زنانو په خوا جوړې ده اوس اغه بم د دې کوچان ټایپو خو لګ پکې معمول نو په اغه کې با اغه اغه تعویزونه زورن کړی به او د سرو او د سپینو زرو اکثر چې ډیر دغه بو سرو بګینې سپینو زرو خو به لازم اغه کې ګو نو اغه منګیز بغیاو چې د منګیز غاړه مشنا منګیز غاړه مشنا لمن مسپینا کنه یره د دې کمیس تازما چې کما چولې د دې غاړه شنه د لمن مسپینا بل په غاړه بل په غاړه مزنګي کی تعویزونه کنه لکه هغه سره بیا هغه غاړه تعویزونه چې هغه په خوا بس تعویزونه و ډېر غټ غټ موږ سو ها امیل هغه هر د یو کول خپل عمر ګل نه دا خبره ګوري شنو ما ته نو پد چې منګیز څه ته شنو ما ګوري سو هلو جی السلام علیکم ورحمت الله برکاته سوق جو د کمزي دا رور به سوق دې که خور مې हेलो वे अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम मीना जी सिंगे से टिक टॉक के एम शो के साथ सुनामा और द कम जनम कॉल कर दे जा हाय तबा सेजवान ले बरका दी मैंने में कॉल कर दी जमा से गुस्सा नहीं दे स्टडी में शिरे तवायु पर खैर अगले सब आए शो के देख क्या जबरदस्त प्रोग्राम दे 13 हफ्ता में करते लो दे हफ्ता में आगे ले जाए इनको रमाडे जात में पहुंचे देर मनना शुक्रिया और शिनो मामा के ख्याली पुलाव जोड़ का गमो कता हेलो हेलो मैं शिनो मामा चे ख्याली पुलाव पोख का आगा मो कतो हाँ जी ओ मैं कतो
دی مو همیشه مخیالی پلاو پخایم انور عمر گل لالا راغله دسه تپوست کوي د دې ډرامې ګوره تاګي ډرامې من کتلې دي ډېر زیاتې مې خوښې دي کومېډي ډرامې کوي ډېر زیاتې مزیدارې دي په دې دنیا کې ډېر زیات ټینشن نه دی په وجه باندې مګه ټینشن لکم شي بالکل بالکل او دا راته چې ګفتا جی نن زمونږه دا نوې سیټ د تسنګو لګېد ډېر زیات زبردست 13 هفته مې کتلې ډېر مې خوښ شوې ډېر مننه ډېر مننه سجیشن سه مشوره سه فرمایش دې شنو ماما نه نه بس په دې اساس تقریبا هر فرمایش زمون پوره کوي خا خا ډېر خا ډېر خپل خیال سات بلوري د ځان ډېر ځا خیال سات دی فلوي الله مسوارم الله مشا ډېر مننه ډېر مننه شکریا مهرباني خانو د منګیز غاله شنا لمن سپینا بل غاله شنا لمن مسپینا کنه بل پغاړه مزنګیږي تعویذونه کنه د منګیز شنو ما تاسو پته وچی دته منګیز وای خدای راست کم دې سست خیالو بس نه پس پته منګی وای بیا د منګی غاړه څنګه شنکیږي ول سوري اول سوري کدی تا د ګور چې کله لیکوال د لیکوالې خواهش شروع کې کنه هغه بیا ډیر ډیر خبرو نه ځان خبرې اصل کې زنې ټیم دا سی کنه چې دا دا ډېر زړ لیکلې د ډېر په خوانې در کې دي چې هغه رائټینګ کې هغه اټه په دې پوښي وی نه دا دې منګې یادې غني هغه منګې زی یادول بل دا یو خیال کړی او بل غانا وا شین اسمان زری زری استغفر الله او غم دوک شه غم دوک شه هغه کده دا خو دې شین اسمان زلې زلې او زلې زلې یعنی هغه د سرو زرو هغه سرواله سره کله کوي نو کې فرق راغلی ډېر غټ فرق راغلی په ټول دا غدې چې موږ ته پته لګي مرګول لا ټایم ډېر کم دی او ان شاء الله بیا هم راغوړ دا ته چې نن د تسنګ ولګي د موږ سره په دې لږ ټایم کې د تسنګ ځان ډېر مزه یو کړ ډېر خولې از ما خو دا سټم ډېر زیات خوښ شو نه تاسو مې زبردست یو دغه کړی نه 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 او خولې دا غم په ناشتي فنکاران تاسو خسته شنو ما دې زموږ سینیئر زموږ ډېر عزتمند او ډېر لیجنډ اداکار تاسو خپل خولې ځواني خپل لغه وړو دین لکه ګورم تاسو ډیر کم عمر کې راغلی وي اوس پورې دا ټول غواړي شنو ما چې زه راغلی نه لکه زدانه زما ورکوالي نه زه تاسو هغه ورکوالي اذن چې لکه ډیر کم عمر نه اوس خبره سټ کا تاسو چې کله ځان یاد کړئ نه چې زه 12 13 14 نو ما خپل وخت را یاد شو چې هغه ټیم ما راغلو مګ به شوق ډیر جوړ شي د انسان دا هیڅ قیمت نشته ډیر مننه نمبر ګل لاله ډیر خوند کو یقینا تاسو موږ خو د تخیر خو تاسو پر اتک زموږ شو کې ਵਿਚار چان لګ جاته وي لګه کریسپی ګپو لګي خو ډیر خو لګي دا او دا تند خي چې پاتې شي نن اله د منګي دغه نه خبر واره نه خبر واره نه خبر منګيز منګيز شنو ماما د مبا خلو د مې نه پاس یو بل د نوې کول خسته سندرغاړي د موږ سره غلا بل نه ورکو د مواله بیا واپس راځو جی یو څه لیبیا ته وای ویلکم سټډی مشي او زه به یو خبر وکم سینه چې وختي عمر ګل الله خبر وکړه وې چې دې نو هر یو سې شاته سنا س کسی وی س خلق اسې چې دې لیکلی وی او سې چې دې موي کنه حقیقتي کسی وی سینه چې موږ وختي د منګي پغاړې باندې خبر وکول چې د منګي غاړې شنا لمن سپینا کنه نو دې کې د پښتني عظمت چې دې هغه واضح کیږي چې هغه دومره مودا د منګي په ګذر کې چې دې منګي نه اوبر راوړې سوري منګي کې د ګذر نه اوبر راوړې چې په تور راتل مان دې هغه د منګي غړې چې دا هغه زنګ شولا څنګه چې هغه وبدا سي شینه غړغه ونی سي په پوندې ونی سي نو هغه دا وای چې د منګي غړې مشنا لمن می سپینا کنه یعنی د منګي غړې په وبو باندې شنا شوا او دا غي لمن ټل الحمدلله وی صفاده سپینا دا یعنی دا غي په لمن سره داغ نه دی راغلي ګذر ته پتلو راتلو باندې نو دې کې د پښتنې پیغلې هغه عظمت چې دی هغه انټروډوس کیږي هغه له یو جدا پہچان ورکړي چې کو پیغلا سومره هم ګذر ته لاړ راشي یا سهم هغه چرته کار روزګار لاړ راشي خدای لمن همیشه سپینوي پاغه باندې داغ نوي نو دا د منګي غاړه مشنا لمن مسپینا کنه دا په دې باندې هم اکچوال کیسه چې دا هغه داسې دا چې د منګي غاړه هغه بو سره اکثر شینو مته تاسو وکړه تلی کنه وبې یو ځای کې ډیر سات ولاړ یو به استعمالي هغه د شنا په پوندیو نسی نو هغه وای چې د منګي غاړه مشنا لمن مسپینا کنه لمن استل چې دې سپینا صفا ستره الحمدلله غټه خبره ده نو دا مې تاسو سره خیر دی شیر کوم شینو ماما جی جی موږ سره د نوی کول یو نوی سندرغاړی دی چې بالکل فرست ټایم کنه په خیبر باندې را روان دی او د نذیر ګل استاد شاګرد دی او
ګورو چې مستقبل کې ته نه کم زبردست سندرغاړي جوړیږي. نو اسفندیار مونږ سره د اسفندیار ویلکم. السلام علیکم. الله شکر تاسو خو ته شکر. اسفندیار یې د کوم ځای بیسیکلی؟ زه بیسیکلی خلیل محمد یم. خلیل محمد جی او صدر کې پاتې کیږم. جی صدر کې پاتې کیږي. او څه کوي؟ ایجوکیشن څه کوي؟ بس ما سټڈی کمپلیټ کړی ده. نو اوس د سټڈی لپاره یو کې ته روان یم. نو فی الحال ایڈمیشن میرو نه شو د پوجې لګ ما میوزیک راغلی میوزیک د میوزیک از دکم نظر ګلستان سره لګ از دکم نو بس دا میوزیک سره څومره ټایم دو شو چیز د کړه کې زما خو ډېر لږ ټایم شو داسې د بس یو محفل کې ناستو مارګریټ ټول نو اسی د کال محمد ما به د انډیا سونګز وغیرہ پلی کوله ځکه کې نو بس د خیال محمد صاحب یو گانا و د ملنګې کچکول په غاړه ګرځو ما نو داسې ما یو ځای کې پلی کړ نو هغه راته لکه یو ملګری مې راته وایي چې پښتو کې داسې مخکې لاړ شه نو والد صاحب سره ما خبرې تر وکړې ولې والد صاحب راته ویل چې زه خو خیال محمد صاحب ډېر غټ فین یم هغه نه بعد بس نظر ګل استاد دی نو ابو بوتلم نظر ګل استاد لی بوتلم خډیر خو ګور هغه وی کنه د مور پلار انډرستانډینګ او بیا هغه وی کنه د ماشوم هغه انتخاب نو مور پلار بیا هغه سپورټ کوي په خلاره باندې زما والي سه ما ډیر سپورټ کوي ډیر خو تاسو ګورې د مون پښتو کلچر کې والدین پر دې ډېر اکثر خلاف یې خلاف چې یو د مازی ولی سنگ ته د سی کیږي دا ولی غاني وغیرہ یاس بینې روړه خوینه نه نوښتا بس یو می خور د اور پنځه روړیا نه زټو یک شهر یم خدا ک شهر زکه دا سی غلاډ برداشت کیږي شنو دې نه وړاندې سی سون کړه دې چرته سی او وینا وی محفل نه محفل کې مو د کور غاني سی غب شپ کو نظر ګل استاد سره راغلی مې مزغی سره لګډی می او یقینا چې ډېر ښه سندرغاړي به د نوزي ځکه چې نظر ګل استاد غوي کنه وي هغه خو دې خو आवाज لا نه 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 هغه ډېر شاګردان دي ډېر ډېر شاګردان دي ماشاالله ګل استاد خو یو یو نوم دی نو واځو ورو چې څنګه اورو اورو نو کوم مونږه پاسکو خیر نظر ګل استاد پاس کړی زم څه کار نو اعظم بده سره شرکت کوي او ګوري چې څه ده نه اورو شام دې هر کله په خیر اغلې ستړي مې شاید خیبر سهار تاسو ګوره په خبر سټوډیو نه نیخ پنې غما سره شینو ماما سره او یقینا چې د پروګرام نه به تاسو مخ خوند خلک کنه شینو ماما سره چې موږ خوند خلو بس انسان چې په خپل خوندوري کنه هغه تاریخ سیس خوندور ښکاری فن ولا ورکې او ستبام معاملې چې کومه په زړه ده چې تاسو زړه خوشاله وي د زړه دنیا خسته ښکاری او تاسو به هم داسې ښکاری برداشت وکړي برداشت وکړي واه واه څه خبره شینو ماما کړه اسفندیار لبره شو اسفندیار لکه د سنگینګ شو ته ولې وو سندرغاړي د سو خوخو ما تاسو ته پیلو ویل نه نه کلمات سه خو اخو کلمات سه خو ما به داسې دی مو جیمین کول زمو مرګره او گیټارست وو نو ما بس کور کې سنگینګ کول زمو د الله پاو زمو فیملی له ټول خپل وزن ورګړي زما د مشرور او لندن کې د بل مرور میغم لندن کې هغه خپل आवाज زما والي سه مو بچی کله دی زمو د فیملی وادونو مو د شپې د نه کیسه مو کیسه بوشي دنګ بوشو مو بټاپې په پیږي څه درغاو ته ضرورت نو د کور د کور مو غږ خپل غاني معنی ویل نو بس دیک نه شوک پیدا شو بد دا والي سه برته ویل چې خیر ماما سه غاني وای در د دنه خیر ماما سه خو چلو د بابا خوایشو تاسو هم خپل د سوق زیات وخت چې ډیره اوري زما د زبیر نواز لګاورم نه مې کول کې شنو زبیر نواز سي چاغو کې راتو وي چاغو چې را جانان ما جانان مې یو کول مې یار او او چاغو کې راتو وي چې نا وخت ما ګرځم نه نه دی نه دی ویلې دا کوم راغو دا د بل شاعری ودا دې سو شنو مې په وخت کور ته راځم او دا خو دا خاص باندې یار شوګانې ګوري خبر ګوري خبر سره دې مینا شته بالکل مو شنو مې نو تاسو شو ډیر په په خوشحالی ډېر په کون ګورو شاید ملنګ مستر جی زما مور کې او والي سه مو تناسو نو اول د مور کې شنو مې نو ډېر یادې شنو ما بالکل ساس او مې ټول ډېر خون کې ساس ګورم ګورو ډېر خوشحالي مون ګورو ډېر احترام کا ود والدین بالکل ډېر زیات کنا کامیابی اله به د مور پلار په وجه باندې جی زما والي سه ما ډېر سپورټ کوي زما دا راته چې دا سنگینګ با بس جست از ا شاک ته کنه دا به کنټینیو ساته نه سر د میډم دا به کنټینیو ساته مې ساته به بالکل دا نذیر ګل استاد سره راغلی او ان شاء الله ساتم ان شاء الله بالکل خو یو سیس همیشه خیال ساته خیر هغه استادان به مطالعه په در کوي همیشه په معیار باندې وسیګا غیر معیاري شې زونه موایا ځکه چې غیر معیاري ډیر کم وي معیاري تلوي چې کله ته اتلان راخلی
خوشحال بابا شو حمزه بابا شو درال نو دا بتا جمدی ساتي او تا بغا لاند کیٹیگری ته نه پری کی شنو ماما واخ له ور سوق دی فون نه جی السلام علیکم جی سو کو دا کم دی نه جی وعلیکم السلام السلام علیکم مینا شم شیتو ماما ته سلامونه پورا ټیم ته سلامونه وعلیکم السلام بانو اپا سنگه زمو خیره بیٹا تاسو سنگه شکر الحمدلله ډیر مو د پس دا چرته غایب وې بس ما مت وای ما دا خیبر واسه نه کوم غکل خیبر کټ یو کل را ونن درې مور چې زمو خیبر ته راغلې دي نو زمو زیاته خوشاله ما ما نه پرنن نه خوشاله نه کړلو ما ستیم دې شکر دې زمو خیبر رالو مخراز نه گی الله سلامت لره الله سلامت د خیبر سره دومره مینه ماشاءالله ماشاءالله دې ته محبت بس بیٹا تاسو سره د پوره ټیم سره او د پوره ټیم د زړه په مینه سلامونه ورکوم او تا نه وکوم مشورے راکوے نو بس شینو ماما دې الله پاک جنور کی شینو ماما خو زموږ د خیبر زو سمه مصیبت کوم هغه کم نه او پتا څه باندې خیبر خو له ښاری بس الله دې جن د عزت نه تاسو تر کې اون نن تاسو خو له زموږ د ډیټا راغلی په دیار دې ته نظر په مینه سلامونه ورکوما او الله دې فلم کامیابی عزت ورکړي امين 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 ډیر مننه بانو په غیبه ګم پلیز ها مینا مینا زمانه لو تاسو سره خبرې کوي جی جی ورکه ولا فون ویزه پپو سره خبرې کوم جی جی پلیز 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 السلام علیکم پپو وعلیکم السلام پپو کی جان سنگه خیم پپو زه خیم ته خیم ته ستانم سره یا خیم نوم دې سره ستا ګډ نیم سره هاي پپو زه ستا ستا مانګه ته فرند یم سومره غټ فین نی یې جی پلیز ماشاء اللہ محمد مدینے میں موجود سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ تھینک یو سو مچ بیٹا ڈیر زیات مننه ماشاءاللہ ګور داوی شوق او هغه کنه فیلینگز او بیا د مور پلار غ پرورش ماشاءاللہ ډیر ښه د الله دی سلامت لره اچھا جی اسفندیا نن ستا فرست ټایم هو کنه نو نروس وی کنفیوز وی خوشاله وی سنگ فیلینگز ونن بس شپه خوب درغله بیگا خوب نه راته بیگا مرګری سره ناس ما نو ما رات لګیا بار بار بجی کور بار ناس او رنگ مو ته کو ترا وو مو ته ډی کنفیوز ام فرست ټایم دی ټی وی کې بسنګ خکار ام څه خبرې به کوم څه تپوس برانه کوي نو او دا ته پته و چې شنو ماما مینا شم سره دی پروګرام دی ابو امي ته ویلو سره نو مې راتي دا زمون کلیوال ورته دا ما مين چا سدي دا خخ مين دي چا سدي او بیا سلامونه د زور بازار دی خخ بس زمون زور بازار نه لګي خو شي دا نه لاندې بالکل ما مې راتي سلام دی زمون سلام الله دې خوشاله سلام نو سي نرویس نس ختم بس او س ټایم پورو بار نه کوز ختم ریلیکس ګور کمفورت ګور خیبر ته چې سو کوم راشي فیل لایک ا هوم زماره خواهش زو خیبر ټي وي تراشم هر کله راشي خیبر ته یوزل سوکرای شي نو خیبر دروازې 24 ان 7 د خپل لپاره کولو دي او ما خبره به وکم چې په معیار وسیږي نو تل به سلامتي او کامیابی ته رسیږي اچھا جی دا را تو آیا چې په اخره کې ورته صبر شي نو ما 10 10 په چپو لاړو ختم نو بس وخت خدای چې روان دی دا کا ولاړې منډه به مواله وي خدای چې منډه به موږ والے وخت والے بوم به والے وخت به ولاړې اه وخت به روان وي خیبر زور یا دونه بلک تازه کوم بی بی شیرینی او مخراب ویگی چکشو شوی دا جی شینو مامان با اجازت والو اسفندیار تا دی خسته سندره بانده آغا بوی فوک سندره را چه دیره خیرت او دی پا اردو که پختو که چه هر چه تا فنکشنی خلقه او ری نو اسفندیار نا پا خیره که داو رو اسفندیار دیره منه نا خوشحال دیره منه اللہ پامان کتون که آزه بی بی شیرینو والا